Malo me. बच्चे ते चाचे सुख नहीं दावा इल्ला फाकी ओफ को ते दसा पर बंदू ना हुआ हा शाने बच्चे दाकूर तो हो रहा सवा अमुम बने कोश माटम लगू लाला लाला लंग बचे सतदी पदेशता सकुरु मड़वे कंता बमता जी जड़ल शाह बाबा कदम में निजाम बाचा और शानी बाचा अमड़वे कसम पावे कदस्तर को नभी योग कतल है उदे दे शाह बाबा दे जबक पटस की तले जबक पटस की मलंग बचे कदस्तर को नदी यो उफ का लड़ा नो दास यो गणा कि दुश्मन होकर तला उमंग बेला और देर तमंग पटस के तले रे नो जमाता तदा इजाजत दे कि तो दुश्मन ने बदल अखले और कुछ दुश्मन ने बदल वा नखलो नो फौरज द कयामत का स्ता ग्रीवान और जमा लासी ستاسو د خولې نه مې داورېدل غوښتل شاه بابا زما دې د شېر علي په دې مړ وجود باندې قسم دي
چرا د قاتلان بس د سمکې درد رسوم د سمکې درد جاړه مخوره ستاری د خپل ورور شیر علي په سر قسم دی چې ما د هغه نه کم ونه ګاڼه شاهین لورې ملنګ باچا ټیکوې جاړه ما شاهین بچې جاړه ما تر سوچ ستا دا رور ملنګ باچا ژوندې دی تا ته به لورې اس خبرې کمی نه وي اس خبرې جاړه ما بچې جاړه ما بابا زمون د پولیس ډیوټي داسې ده چې اکثر پکې سړی شپه ورځ مبتلا وي او بعضې داسې وخت پکې مړه شي چې سړی د خپل پردي نه خبر نه شي بچې که زما غریب په خوله باندې کېږي نو الله تعالی چې کوم عزت او مقام ملک صاحب له ورکړو هغه عزت او هغه مقام دی الله تعالی قاله درکړي بچی خو بچی زما په زړه باندې دا ارمان دی چې ته واده وکړه بچی واده وکړه بابا چې ستاسو دا خوښه ده نو بیا لاړشه او د غلام مصطفی خان نه د شیر علي کور زما دپاره وغواړه بچې